Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da khabar news te Uzaym Afzal Shah Yusufzai. Yaw nazar pasar khabruno. Shumali Waziristan aw Khaybar ke the security forces karwai ISPR wal ji karwai ke saror trah gar wajir shwi di aw dre nor jo bal shwi di karwai dauran security forces utra gar tar men da da zo tabadila hum shwi ISPR mutabiq wajir shwi trah gar da qabze na wasla aw barudi mawad hum talas shwi وزیر اعظم شہباز شریف او بلال بھٹو زرداری ترمن زاد دوشتم ترمیم باندې اتفاق شوه دی زرای ولی چې دغه فیصله ماډل ټاون لاهور کې د ملاقات دوران شوه دا په دې موقعه دا فیصله هم شوه چې نوی ترمیم لپاره با مولانا فضل الرحمن او نور اتحادی جماعتونه هم اعتماد کې اغسته شي زرای مطابق د نوی ترمیم کې با د صبح د حقوقو حواله سره خدشات ختمول وی په دې موقعه وزیر اعظم ویلی چې د شپږشتم آئینی ترمیم پاس کېدل ټول کریډ اتحادی جماعتونو ته ځین د ملک او د قام د خدمت کول سلسله باید جاری ساتو جمعیت علماء اسلام امیر مولانا فضل الرحمن وای چې د ویشتم ترمیم نشی راتلی که چای هم دراوړلو کوشش وکړو نو مخه به نیسو وای چې د یو صوبې په وفاق باندې چړای کول د غیر سیاسي سوچ عکاسي کوي اپوزیشن کې خیم حکومت کې د شاملېدو مې هیڅ اراده نشته مولانا فضل الرحمن دا هم ویل چې د وړاندې نه چغې وهم چې ملکي انتخابات سم نه دي شوي او اوس هم مطالبه کوم چې نوي انتخابات دې وکړی شي پر چینار پی خبر مین شاهران نن په لسم ورځ هم د هر قسمه ټرافیک لپاره بنده ده په سیمه کې د فیول ختمې دو له وجې نه سرکاري او نجی تعلیمي ادارې او نور کاروباري مراکز هم بند شوي دي په سیمه کې موبایل او انټرنیټ سرویس هم د زنګ ښکار شوی دی پی خبر یا نور سیمو هسپتالونو ته د منتقل کیدلو سیریس مریضان هم د مشکلاتو سره مخ شوي بلټن تا هر کله شامل او با اهم خبر سکیورټي فورسز په شمالي وزیرستان او په خیبر کې اپریشن ذکر دي په اپریشنو کې سلور تر هغه وجري شوی دي ول درې جوبل شوی هم دي وجري شوی تر هغه ورو د ولقینا وسلا او ګول بارود هم برامت شوی دي ایس پی ار واج تر هغه ری ممکنه موجودګی لکه بلا په علاقه کې د کلیرنس اپریشن روان دي سکیورټي فورسز ملک نه تر هغه ری خاتمه لپاره پر اعظم دي د فاق فوز تعلقات عامه ادارې له خوا جری شی بیان مطابق سکیورټي فورسز په خیر پښتونخوا کې دوا بیلابل اپریشنز کړی دي چې کوم کې سلور تره غر وجل شوی دی او نور درې جوبل شوی هم دی ایس پی ار وای چې په شمالي وزیرستان کې په خوفیه اطلاع باندې اپریشن شوی دی اپریشن دوران دوه تره غر وجل شوی دی دویم اپریشن په ضلع خیبر کې شوی دی چې کوم کې دوه تره غر وجل شوی او درې جوبل شوی هم دی وجل شوی تره غر د ولقینا وسلا او ګول بارود هم برامد شوی دی ایس پی ار وای چې په علاقه کې د تر هغه ورو ممکنه موجودګی لکه بلا د کلیرنس اپریشن روان دی سکیورټي فورسز ملګنا د تر هغه ری خاتمه لپاره پر اعظم دی پاکستان پیپلز پارٹی چیئرمین بلال بھٹو زرداری د وزیر اعظم شہباز شریف سره ملاقات کړی دی په دې موقع وزیر اعظم ویلي چې شپږشتم آئینی ترامیم د منظورولو کریډ اتحادی جماعتونو ته ځي بلال بھٹو زرداری ویلي چې د جمهوریت او د پارلیمان مضبوطیا لپاره به په شریکه چلن کوو پاکستان پیپلز پارٹی چیئرمین بلال بھٹو زرداری د لاهور ماډل ټاون ته ورغلی دی او هلته د وزیر اعظم شہباز شریف سره ملاقات کړی په دې موقع بلال سره گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر او پخوانی وزیر اعظم راجا پرویز اشرف هم موجود ول د مسلم لیگ نور مشرانو کې اعظم نذیر تار رانا ثناء الله او سردار ایاز صادق هم په ملاقات کې شریک شوي ول زرای وای چې ملاقات دوران وزیر اعظم ویل چې د شپږشتم آئینی ترامیم د منظورو ټول کړل اتحادی جماعتونو ته ځي وړاندې مو هم د اولس خدمت کړی او په مستقبل کې به هم دغه شان د اولسو خدمت کوو بلاول ویل دي چې د غیر جمهوریت طاقتونو لارا نیول لپاره به شپږشتم آئینی ترامیم د یو دیوال ثابتېږي او دا چې جمهوریت او د پارلیمان مضبوطیا لپاره به په شریکه باندې به تک پکار وي
ملک کې د یو بل آئینی ترامیم یعنی د وشتم آئینی ترامیم آوازې دي. ذرای وای چې وزیر اعظم شهباز شریف او بلاول بوټو ترمنځ په باقاعده په وشتم آئینی ترامیم باندې خبرې شوې دي او په ملاقات کې فیصله شوې ده چې مولانا صاحب او ایم کیو ایم با په اعتماد کې هم اغستل شي. ذرای دا هم وای چې په وشتم ترمیم کې بعد د ثبوت د حقوقو حواله سره خدشات ختمول وي. په لاهور کې وزیر اعظم شهباز شریف او د پاکستان پیپلز پارټي چیرمن بلاول بوټو زرداری د ملاقات په حواله ذرای دا وکوي چې په دغه ملاقات کې په باقاعده ډول په وشتم آئینی ترامیم باندې د خیالاتو بدلون شوی دی. دواړه مشرانو په دې خبره اتفاق کړی هم دی چې مولانا فضل الرحمان او ایم کیو ایم به هم په وشتم آئینی ترامیم په حواله وړومبی په اعتماد کې اغستل شي او بیا به نور پارلماني جماعتونه هم په اعتماد کې اغستل شي. ذرایع دعوه کوي چې په وشتم ترمیم کې د ثبوت د حقوقو حوالې سره خدشات ختمول دي. یو ای سربراه مولانا فضل الرحمان وای چې د وشتم ترمیم نشی راتلی که چای هم دروړلو کوشش وکړو نو تر داغه مخه بنسو. وای چې د یو سوبې په وفاق باندې چړای کول د غیر سیاسی سوچ عکاسی ده. دا خبرې مولانا فضل الرحمان په چینیوټ کې د میډیا نمائندگانو سره کړې دي. وای چې دا اول خوبا په وشتم آئینی ترمیم رانه شي او که بیا هم چا دروړلو کوشش وکړو نو هغه مخه بنسو. وای چې په اپوزیشن کې بالکل ټیک ناسی ما حکومت کې د شاملېدو هیڅ قسمه اراده نشته. مورانا وزیدی چې وړاندې نه چغې و هم چې په ملکي انتخابات سم نه دي شوي او اوس هم مطالبه کومه چې نوي انتخابات دې وکړه شي. د یو سوال په جواب کې مولانا فضل الرحمان وزیدی چې یوې صوبې په وفاق باندې د ورختلو کوشش یو غیر سیاسي سوچ عکاسي کوي. وایي چې حکومت په خپله نه احتجاج کوي او نه مظاهرې او نه د یوې صوبې حکومت په وفاق یا پنجاب باندې چړایي کوي. پاکستان پیپلز پارٹی رہنما او سینئر وزیر شرجیل انعام میمن ویلی دی چې کراچی اوسیدونکو لپاره د 10 ارب روپیو سیوا غټه منصوبه یعنی یلو لائن روټ شروع شوی دی. وایي چې د بانی پی ٹی آئی لپاره په نړیواله سطح باندې لابینګ روان دی. د 2013 الیکشن کې د هغه لپاره هم د بهر نه فنډنګ شوی. وایي چې مولانا فضل الرحمان د ټولو نه غټه خوبی داده چې هغه کله هم د خبرو اترو دروازه نه بندوي. شرجیل انعام میمن د میډیا سره خبرو دوران ویلي چې د یلو لائن روټس په 20 کیلومتره به وي او په دې به بسونه د پبلک پرایویټ پارټنرشپ د تحت چلولی شي. وایي چې زموږ کوشش دی چې بسونه به په ای وی یعنی د الیکټریک وهیکل کې به موږ کنورټ کړو او په دې اړه د ورلد بینک سره هم خبرې روانې دي. امکان دی چې 13 میاشتو کې به د ای وی بسونه کار مکمل کړی شي. شرجیل انعام میمن ویلي چې بانی پی ٹی آئی لپاره به په نړیواله سطح باندې لابینګ روان دی او هغوی ته د کال 2013 کې د بهر ملکونو نه فنډنګ هم شوی دی. شرجیل انعام میمن زیاته کړه چې مولانا فضل الرحمان کې د ټولو نه غټه خوبی داده چې هغه د خبرو اترو دروازه کله هم نه بندوي. خبر درکاو چې پاکستان تحریک انصاف د حکومت خلاف یو نوی تحریک چلولو فیصله کړی دا. ذرایع دا وکړی دا چې تحریک انصاف سیاسي کمیټې په ټول ملک کې د جلسو کولو منظوري ورکړی دا. 1 نومبر پېښور او په 8 نومبر په کوټه کې هم دغه شان په کراچۍ کې به هم جلسې کولی شي. تحریک انصاف سیاسي کمیټې د سپریم کورټ هاي کورټ کې د کیسونو باقاعده پیروي حکمت عملی هم منظوري ورکړې ده. ذرایع مطابق تحریک انصاف سیاسي کمیټې په ټول ملک کې د جلسو کولو منظوري ورکړې ده.